ډاکټر صاحب، د عوامي نېشنل پارټي صوبائي منشور اعلان چې وشو، په دې کې خو د ځوانانو لپاره سیلیکان ویلیز کې، په ډیجیټل اکانومي کې، په تعلیم کې، دا ټول شاینا ښکاره وو. خو مونږ وایو چې لږ نور اکسپلور کو، چې د ځوانانو لپاره په دې منشور کې نور څه پیکیج وو، څه پروګرام وو. ګورې جیم، زموږ دا خیال دی چې د ځوانانو چې کم دی تاسو د عمر په حساب چې خبره کوي، نو داسې 1300 کالونه والا 15 کالو پورې دا چې کم عمر دی، په دې عمر کې د دې درې څلور ضرورتونه ډېر زیات مهم دي. یو ضرورت خو د دې د سبق او د تعلیم نه، یا د دې د پرسنل ډیولپمنټ دی که نه، سلوک او تعلیم پوهه، سکل ډیولپمنټ، پرسنل ډیولپمنټ. نو سکل ډیولپمنټ څه برخه خو زموږ معیشت برخه کې راغه، خو دې سره سره چې کوم دی اعلی تعلیم دې ته ضرورت پیښیږي، د زیات علم دپاره او د زیات سکلز دپاره او د زیات رویو د صحیح کولو دپاره او دنیا سره د کنیکټ کېدو دپاره، نو هغې کې مونږ داسې تصور کړی دی چې په یونیسټو کې د یونیسټو دومره فنډنګ وکړی شي، د پروینشل ګورنمنټ غاړې نه، د صوبایي حکومت د غاړې نه، چې ځوانانو باندې چې کوم الکان دي هغې ته د ټیوشن فی ضرورت پیښ نه شي. نو ټیوشن فی هغې ته ضرورت پیښ نه شي، او چې کومې جنکۍ دي نو هغې ته د دیم ضرورت پیښ نه شي چې هغې په خپل خرچ یونیورسٹی ته لاړ شي راشي. که یونیورسٹی ټرانسپورټ ورکوي خو سمه ده، که یونیورسٹی ټرانسپورټ نه ورکوي نو 15,000 روپۍ مونږ د میاشتې د هر فیمیل چې هغه یونیورسٹی کې انرول شي هغې ته ورکوو. نو دا خو یو د هغې دپاره ده د تعلیم. بیا د روزګار د هغې ضرورت چې کوم پیښیږي، هغې دپاره مونږ دغه څنګه چې ما تاسو ته ووایي سیلیکان ویلی شو، یا دغه سیاحت محکمه شوه، یا د انفوټیک شو، یا د کمیونټي سنټر شو، په دې کې مونږ تقریبا 1.5 لک ځوانان په 3 کالو کې هغې ته روزګار دور کولو دپاره یو پلان جوړ کړی دی. بیا که فرض کړه دې دوران کې مثلا چا ډیګري اغوستې ده او ورته څه ملازمت یا کاروبار سمال لونز نه دي ملو شوي، یا هغه پروسیس کې دي، نو دې ته مونږ د میاشتې 15,000 روپۍ ورکوو، هغې ته مونږ محافظ کارډ وایو. هر یو ځوان ته یو محافظ کارډ ترلاسه شي او هغه 15,000 روپۍ د میاشتې علي چې خپل پاکټ منی پې لږ ډېره چلولی شي او مور پلار باندې بوج نه وي. بیا د دې درېیم غټ ضرورت د ځوانانو، د دې عمر د ځوانانو، هغه د تفریح دی. نو مونږ دا پلان لرو، عوامي نېشنل پارټي دا پلان لري چې په هر حلقه کې یو سپورټس کمپلیکس وي، او سپورټس کمپلیکس کې د انډورس د پاره هم ځایونه وي او د آؤټډورس د پاره هم وي. مختلف علاقې دي، مختلف علاقو کې خلک مختلف گیمز کوي سره د روایتي لوبو، مختلف لوبې کوي. یعنی چرته خلک مثلا چترال کې خلک فوټبال ډېر کوي، نو هلته د فوټبال زیات ګراؤنډونه سپورټس کمپلیکس کې یا زیاتې ذریعې. چرته داسې ځایونه دي مثلا ښار، نو په ښار کې غټ غټ ځایونه نشته، نو کې د انډورس ګیم دپاره کمپلیکسز لکه د والیبال دپاره، د ټیبل ټینس دپاره، او د بیډمنټن دپاره دي دپاره ځایونه جوړول. یا مثلا جنوبي او شمالي ضلع شوي، نو هغې کې هم دا مختلف قسمه ګیمونه مثلا هغې خو کبډي هم کېدای شي او نور ګیمونه هم کېدای شي. نو هر حلقه کې د هغه حلقه د رجحان مطابق سپورټس کمپلیکسز جوړول، وایي کې دغه لپاره ذریعې پیدا کړو.